زه نه استعمالوم واتس اپ به پی عمومي مطلب زما دا دی چې زه استعمال کې نه ده لہذا یاد ساتئ ګستاخانه زبان استعمالول لکه دلته یو کس ماته رالیږلی و ستا په یو بیان باندې یو کس وایي چې دیو الفاظ لږ د ادب استعمالی د دیو الفاظ عمومي طور بې ادب زما الفاظ بې ادب له بې ادبي او لاندې ورسه لیکلی یو کس سوال کړلی چې ته وران نوم ذکر کې یوسف بنیري ته ای رسول الله صلی الله علیه وسلم چرته صحابو ته داسې زبان ذکر کړلی بیا یې لیکلی چې د دې جواب دې دا وکړي زما د طرف نه ورله 50,000 روپۍ اعلان دی او که دا جواب نشي کولی نو بیا دې پټکیم نه وای او بیا دې بکواسات نه کوي دې باره کې به ته زه یو خبره وکړم یو کس ما ته براه راست ویل چې ستا څه کار دی چې ته په سوشل میډیا باندې خدمت کوې حالانکې دا ما پرېښودو او ما تاسو ته ویلي مو چې زما استادانو د مرکز اهلسنت والجماعت هغوی ماته وي چې ګوره دا شیز اوس د کتاب نه واوړي د سوشل میډیا ته بلکې طالب العلم او مولام په کتاب توجه نه ورکوي سوشل میډیا فالو کوي نو ته خپل کار مه پرېږده او خلکو ته مه ګوره نو دې وجې نه زه دا خبره کوم زه چرتم د ما چې اوس نوی چینل ما کم په دې میاشت کې جوړ کړ دی نوی چینل دې پورې زما چینل ما 2 کاله بیخي سوشل میډیا استعمال نه دی کړی از به مې یوټیوب لږ کولاو که د استاد کلاس به پرې راغی به مې کود دې نه علاوه ما زه د سوشل میډیا سره اوس هم تعلق اوس هم صرف ویډیو خېجول دي نور پې پوهېږم نه په خپله باندې چې ویډیو وخته بس بیا لا فروا ما ته پته نه لګي چې کامنټس پې څوک کوي لایک ولا څوک ورکوي څوک یې تیوباسي د بل چینل نه شیر کېږي زما صرف واحد مفتی عباد الرحمن باچا خیل افیشل په دې باندې په یوټیوب باندې نشر کېږي دې نه علاوه ما ته پته نشته نو اوس هم زه داسې نه پوهېږم چې کوم سړی ما ته سوال رالیږي جواب رالیږي یا کنځله کوي زلته شي مونږ خو د ابو حنیفه مقلدین یو که نه اته یو سړي کنځلې کولې نو چې کله کور ته ورسېد ویل که کنځلې باقي زړه دې تش که هسې نه چې په زړه دې بوج پاتې نه شي مونږ ټینشن اخیستو والا نه یو مونږ د داسې امام مقلدین نو د دې ما ته پته نه لګي البته دومره درته ووایم چې زه مخامخ باس کوم زه یې رانه کوم زما څه دا هر نوجوان او هر قسمه سړی کېناستل دی او ما یې هغه عزت کړلی چې الله اعلم هغه عزت ولا ما ورکړلی چې کله د الله په ذات د عالم په ذات د امام په ذات د صحابي په ذات ګوته اوچته کړله بیټا بیا موږ له چل راځي نو دا سوال چې تا کړلی دا یوازې ستا نه دی موږ سب مخامخ خلک کېناستل چې سوشل میډیا ولې استعمالوئ حالانکې موږ یو ډم تداویل پکار دی چې ته ولې ټیک ټاک او په دې باندې په حاشیه خپرې عالم ته ولې وې بلکې تا له پکار دی چې ته د خپل دین دومره عام کړي چې یهود او نصارا ټینشن کې ایستی کفر په ټینشن کې دین دومره عام کړی چې په دې شیز باندې خو بهرحال داسې خلک چې د حسد به ګوړی یعنې مخامخ نه د عالم جرأت کېدی چې زما څه په دې بحث وکړي نه د عام انسان کېدی شي او خیر دا په سوشل میډیا دی په مونږ باندې زلته شی کنځلې دیم کوي چې څه وله په خوله ورځي عادي وایي مونږ ته پته را مخامخ دا ماته معلوم خلک دي پوه شي سپی هم د شپې ډېر ګیدړ چغې وایي خو چې سپي پې کله راشي نو دا یاد ساته بنیري ته چې ما دا نوم ذکر کړل دی پیغمبر خپلو صحابو ته نه ویل که نه موږ هم د مینې نه شاګرد ته کله ناکله داسې یو نوم وایو چې په هغې کې انسان له خندا او مذاق ورځي لکه څنګه چې صحابي په ملا باندې بار ایښود پیغمبر ویل ته خو سمه سفینه یعنې کشته یې صحیح ده یا نورو صحابو ته ابو هریره به پیشو دې زګین کې لوباو لستوني کې نبی علیه السلام ورته ویل ابو هریره یې پیشو ګلی والا داسې به ورته ویل کنه دا د مینې نه دی دویم دا ده چې په غوسه کې باطل ته خلاف ته داسې نوم ذکر کول جایز دي که نه دي نو دین نه لري وجه دا ده مزاج هم دین ته نه دی مایل صاحب پیغمبر چې کم صحابه دي 1,00,000 کم و بیش 24,000 صحابه دي په دې کې به ته ماته یو صحابي وښیې چې هغه چېرته رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې
هغه تنقیدات کړل کوم چې بنیره په مولیانو کوي. چرته یو صحابي را پاسېدل الله پیغمبر ته چې معراج ته تللی دروغ دي نعوذ بالله. یو صحابي ما ته څوک وښی چې هغه را پاسېدل او د نبی علیه الصلاة والسلام خوب ته دروغ ویل څنګه چې د علماء خوب ته دروغ وایي. یا تاسو عوامو کې دا بعضې چې څنګه په علماو ګوتې اوچتوي. یو صحابي به راته وښی چې د پیغمبر په ذات تنقید کړی یا د پیغمبر په عمل تنقید کړی. یا د ابوبکر یا د عمر په ذات په عمل باندې تنقید کړل چې کم مشر په هغې کې راغلی لکه څنګه چې نن امام مسجد مشر دی. یا دا ویلي چې زه د ابوبکر سیاست نه منم د عمر نه منم. او یا یو شاعر راغستی لکه زموږ پیغمبر پسې به شاعرانو کمې کنځلې کولې د مکې والاو. حضرت حسان به جواب ورکا په منبر رسول او پیغمبر به اورېده. نن که زموږ یو دینی شاعر را پاسېد د باطلو ته جوابونه غني گمراه ته جوابونه ورکولې چې غني غلطه دي کړله لکه عبدالرحمن بابا دغه په مقابله کې رواني دیو عبدالرحمن للت ورکوي په دې گمراه پسې رواني. نو تاسو خو د مکې د مشرکینو لوبې شروع کړل دي. تاسو خو د صحابو په طریقه نه چې موږ در سره صحابو په شان وچلیږو. ته به ځان د صحابي په شان جوړ کړي. زه به ستا اخلاق د صحابو څه چې پیغمبر څنګه چلول داسې به کوم. کنې د ابوجهل خپل نوم څه عمر بن حشام. عمر بن حشام خپل نامه ده او پیغمبر ورته څه نوم ایښود ابو جهل. ولې کار یې داسې کاوه. دغه شان یوسف بنیره شوکاني بوت دی. خلک په دې نه پوهېږي. زه اوس په دې خپله خبره دلیل ویم. خلک په دې باندې نه پوهېږي چې هلکه دې شیز پسې زه روان یم. دې غریب چېرته د قرآن آیات ووایه ما ته د پیغمبر حدیث ویل دی. اته زما د مولا د ډوډۍ غم راغستی بنیریا یاد ولره. د الله بنده دا کم خلک چې په سوشل میډیا مولیان ته پیغورونه دی خو ما جوابات کړل. بهرحال دوی دومره غیرت وکړي دوی د خپل کور هغه د پیغوري چې دی په ما باندې اوس کیسه به ایمان ومنم. دا ماته معلوم دي کم چې مړي کې هغه الونه نه وایي. کم چې مړي کې هغه الون نه وایي. نو د بسم خلک روان دي دغه د شوکاني بود دی. ام لون دی ام کون دی ام بې عقله دی ام اواز نشي کولی ام دلیل نشي ویلی. خلک بس روان دي. د شوکاني بوت نه شو. بلې تاسو دې جوسې ته وګورئ. ای د عالم سړي څه دا خبرې مزه کوي. دې ته زما چیلنج دی. دا دې مکمل مونځ واورئ. دته مونځ هم نه دی یاد. دا دې په خپله ښځه طلاق واچوي چې په ما کې دنده الحاد او کفر نشته. بس نن سبا صفا خبره ده. دلیل پسې خلک نه ځي. دلیل خلک نه مني. پښتنو کې دلیل ذوق نشته. که پنجابي وي خوا ته دې دلیل ویلی وایي ومني. سندي ته بلوچي ته ټولې دنیا ته. خو پښتون دې ته سوچ نه کوي. دې ته سوچ کوي چې زما پیدا څه کې ده. ذاتي پیدا که خپل رور ته موږ پیدا ورکولی زموږ پښتونخوا به دومره تباه نه وي که موږ حق ته کتې. هېڅ تحقیق نشته. د هرې خبرې جواب ما کړی دی. کم سوال چې عوام کوي د هرې خبرې جواب ما کړی دی. تا نه دی کتلی. غلطي زما نه ده غلطي ستا ده. بهرحال ابوجهل ته نوم ولې یاد او په هغه کې دا کار و. زه ستان تپوس کوم بکواس ته بکواس ویل پکار دي که نه دي. لکه ښځې ته ښځه ویل پکار دي که نر. که ښځه د نران جامې واغوندي هغه ته به موږ نر وایو نه. نو که یو سړی پټکې سپینې جامې واغوندي هغه ته به زه مولا ویم. که خلک نن په انډیا کې په مندر کې بوت ته پټکې ووایي سپینې جامې ورته واغوندي نعوذ بالله نعوذ بالله. په دې ځګین ولولي کې حضرت اقدس مولانا مفتی فلا ته به ورته مفتی وی. د مفتی او د عالم پته به د دلیل نه لګي د علم نه به لګي. دی خو زما څه عقیدو ته نشي کېناستی. که براه راست دا خلک راولي لایو کې به راشو زه به د ده نه مونځ واورم. که ده مونځ واورېدو د ده په لاس زما بیعت. ده ته مونځ هم نه دی یاد. دا دې طلاق واچوي په خپله ښځه باندې په ویډیو کې صفا چې په ما دې ښځه حراموي لکه د مور لکه د خور په دې الفاظو چې زه دا څه ویمه دا زه د الله د رضا دپاره ویم بس. او زما خو واده زما خو نکاح نشته. بې نکاح یم. دې وجې نه زه خو دا نشم ویلی چې زه دا څه ویمه دا زه صرف د الله د رضا دپاره ویم. داسې خو زه نشم ویلی. ستاسو یقین نه راځي دلته زما ښځه نه تاسو ما د قسم طریقه وښایئ چې زه لګیا یم. الحمدلله زما زړه په خپلو خبرو باندې مطمئن دی. ټیک شو.
نو دا دې مرګر را لګل دا دې سوال جواب دی ٹھیک شو د دې جواب ما تاسو په دې وجه باندې درکو چې اولم د ادب لهجه استعمال کړل او زه چې کم الفاظ استعمالوم که زه چارته د امام یا د صحابي په باره کې د ادب لهجه استعمال نه کم ستاسو د غاړه باندې چې ما راونیسئ یا د رسول الله په باره کې خو که د دې زمانې سړی راځي که نو دې په باره کې به زمانه کنټرولینګ بیا نه غواړئ ځکه موږ خپل حق دی او هغه لګیا یو ادا کوي من خپل حق دی لګیا یو هغه ادا کوم ما مخکې ته خبره وکړه اسلامي تاریخ کې ډېر داسې علما راغلي ظالم بچیه سوالات کم د اسلامي تاریخ کې داسې ډېر علما راغلي هغوی ودونه نه دي کړي دا واده چې دی دا په حالت کې کله چې تیقون نو بیا فرض واجب دی چې په زنا کې مبتلا کېږي تاسو وکئ نن سبا د خوارخلو له پکار دي که چېرته پلار بچي له په وخت واده کړی وی که نن د ده څه کار و چې دا د پردۍ جینۍ سلای راته بیا څومره فسادونه خوارش تاسو په دغه یینئ که نه د واده کړو ښځو سه چې خاوند وله موبایل ورکړل دی دویم میړو دې ته زه دویم میړه ویم ما نه یو سړي تپوس وکړه په دجال پسې به څنګه خلک رواني ما ورته ویل صاحبه داسې ګران خو نه دجال خو زموږ په جبونو کې پروت دی روان پسې نه وي د ځان سم روان کړل دی موبایل غټ دجال دی صحیح استعمال یې نه کېږي بهرحال موږ علماو طلباو ته دا وایو 10-20 منټه کې استعمال هغه هم صرف او صرف خپل دیني څه مسله کې تشک شوبه په دې لپاره استعمالوه د دې نه هټ کر موبایل استعمال پرېږده ټینشن به ختم شي نن سبا چې څومره موږ ټینشن کې شکونو شوباتو کې پراته یو دا د دې شیز استعمال دی بهرحال الله دې وکړي اسلامي تاریخ کې ډېر وکړل دي او ته یو ما ته ګورې زه خو بله ورځ نه ماشوم یم صاحبه هسې غټ غټ موږ ته معلوم دي که نه چې هغه بل دا چې دې دور زمانې ته موږ ګورو که نه علمای تعلیم طالبي مثال د دور زمانې ته وقت ته وګوره هسې نه چې سبا ته د خپلې ښځې په مخ کې شرمېږي غټه بېعزتي دا قوم د دې قوم د وجې نه ته په خپل سر اوچتې د هغې نه ښه دا ده چې که عامه زندګي اړولی شي نو عامه زندګي بیا واړوه نور بایزید بستامي وایي چې امام احمد زما د هغه یوه درجه و د یوې فایې علیمان مخکې ځکه لاړ هغه واده وکړو ما نه و کړی نو دې کې د انسان ایمان محفوظ کېږي نو د ایمان نه داسې مراد د ایمان مراد نه ده چې ده کې بې ایمان او مخکې دا یاد ساتئ ښه ایمان کامل دی چې تا کلمه وویله دې نه مراد دا دی چې ثمرات د ایمان چې محفوظ کې جزیات او شاخونه د ایمان چې مضبوطیږي دغه چې مراد دي دا په نکاح سره مضبوطیږي او داسې نور عملونو کې راغلي چې نیم ایمان په هغې کې الله جل جلاله ویښودی نو دا په چا باندې نه دی ویل پکار چې کوم مولا نکاح نه ده کړې هغه نیم ایمان والا دی ایمان چې تا راول بس ایمان کامل دی ایمان کې کمی او زیاتې نه راځي دا زموږ مسله ده د ایمان کمیت کې کیفیت دی البته د ایمان کیفیت نیم دی برابر دی زیات دی کم دی دې کې راځي کیفیت جدا شه دی